ته چې لاس په ما راواچې زه هم لاس په تا راواچوم. ته چې لاس په ما راواچې زه هم لاس په تا راواچوم. هلته آمد د خیال وشي په یو پړک کې خیال بدل شي ستا د فکر په صحرا کې. نو ته وایې مینه نشته او زه وایم ولې ولې او زه وایم ولې ولې. بس په دې زه نه پوهېږم چې دا ولې داسې وشوه. څه له خیال په هوا لاړو ستا دوران چېرته ناڅاپه یو بل وخت په غاړه نه شو. چا جذبې چې احترام کې ستا د عشق نه باغي کړی او پر ځان یې حاوي کړی او پر ځان یې حاوي کړی. ستا ګیلې داسې زیاتېږي او ته وایې اخر ولې زه دې خوښه نه یم سلا یا بل څوک زړه کې اوسېږي. خو جواب زما هم دا وي لیونی زه بس هم ستا یم ستا وجدان سره پناه یم. څنګه ته به خوښه نه یې څنګه ته به خوښه نه یې تا شهاب مال راکړی یو سپوږمۍ په غاړه کړی. څوک چې نښې ستا د مینې زما تن نه جدا نه دي زما تن نه جدا نه دي. او یو لمحې لا ته په سر کې جانوګې جانوګې وایې لاس په ملا هم راته کېږي. دا رښتیا دي سموږیا دا رښتیا دي سموږیا. زه د سترګو ته بس ګورم ډوب لاهو ستا سمندر کې ستا خبرې ټولې اورم ستا خبرې ټولې اورم. ولې دومره بې یقینه ته رښتو په دې پرده کې ته احساس نه دومره لرې. زه شاعر د خپلې ژبې یو سرور ورکوم بیان لا یو جواب هر امتحان لا ستا د فکر لا مکان لا. ته که وینې په خبرو بل تورسرې زما خوا کې ته که وینې په خبرو بل تورسرې زما خوا کې. دا رقیبي ستا به نه وي بلکې درد به یې په سینه کې هغه خیال د لیوني لا چا چې شکل دی ورکړی د احساس له یو سندرې د لالونو ملغلرې بدنصیبې. ته پوه نه شوې دا خو ټولو تا دپاره خو سینه په هوا یوړه. که غزل و یا نظمونه اندلیب بل مرغزار شو اندلیب بل مرغزار شو. ځکه وایم شهاب مورې صمد خان بس ګوره ستا دی ځکه وایم شهاب مورې صمد خان بس ګوره ستا دی. ستا په مینه کې خدا دی که ته وایې شاعري مې ستا د سترګو په باڼو وي ستا په زلفو او کمسو وي هر وخت ستا په قصیدو وي. ګوره دا به شي ډېر ګرانه ګوره دا به شي ډېر ګرانه. زه اوسېږم یو وطن کې چېرته یتیم سلګی دي چېرته کونډو غم کیسې دي چېرته ولږې یو خواری دي چېرته تش مسافری دي چېرته اوښکې یو ډالی دي. دغه خلکو په ما حق دی دغه خلکو په ما حق دی. ځکه تا سره دوی ستایم ګرچې پټ ستا په وفا یم او بېدباره په زړه نه شي بېدباره په زړه نه شي. ځکه ستایم ځکه ستایم ځکه ستایم او هم ستایم او هم ستایم. ډېره مهرباني.